الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الظانين بالله ظن السوء عليهم دائرة السوء وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عزيزا حكيما إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم فمن نكث فإنما ينكث على نفسه ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه أجرا عظيما سيقول لك المخلفون من الأعراب شغلتنا أموالنا وأهلنا فاستغفر لنا يقولون بألسنتهم ما ليس في قلوبهم قل فمن يملك لكم من الله شيء إن أراد بكم ضرا أو أراد بكم نفعا بل كان الله بما تعملون خبيرا بل ظننتم أن لن ينقلب الرسول والمؤمنون إلى أهلهم أبدا وزين ذلك في قلوبكم وظننتم ظن السوء وكنتم قوما بورا ومن لم يؤمن بالله ورسوله فإنا أعتدنا للكافرين سعيرا ولله ملك السماوات والأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء وكان الله غفورا رحيما سيقول المخلفون إذا انطلقتم إلى مغانم لتأخذوها ذرونا نتبعكم يريدون أن يبدلوا كلام الله قل لن تتبعونا كذلكم قال الله من قبل فسيقولون بل تحصدوننا بل كانوا لا يفقهون إلا قليلا قل للمخلفين من الأعراب ستدعون إلى قوم أولي بأس شديد تقاتلونهم أو يسلمون فإن تطيعوا يؤتكم الله أجرا حسنا وإن تتولوا كما توليتم من قبل يعذبكم عذابا أليما ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار ومن يتولى يعذبه عذابا أليما لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأتابهم فتحا قريبا ومغانم كثيرة يأخذونها وكان الله عزيزا حكيما وعدكم الله مغانم كثيرة تأخذونها فعجل لكم هذه وكف أيدي الناس عنكم ولتكون آية للمؤمنين ويهديكم صراطا مستقيما وأخرى لم تقدروا عليها قد أحاط الله بها وكان الله على كل شيء قديرا ولو قاتلكم الذين كفروا لولوا الأدبار ثم لا يجدون وليا ولا نصيرا سنة الله التي قد خلت من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا وهو الذي كف أيديهم عنكم وأيديكم عنهم ببطن مكة من بعد أن أسفركم عليهم وكان الله بما تعملون بصيرا هم الذين كفروا وصدوكم عن المسجد الحرام والهدي معكوفا أن يبلغ محله ولولا رجال مؤمنون ونساء مؤمنات لم تعلموهم أن تطغوهم فتصيبكم منهم معرة بغير علم ليدخل الله في رحمته من يشاء ولو تزينوا لعذبنا الذين كفروا منهم عذابا أليما يجعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية حمية الجاهلية فأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وألزمهم كلمة التقوى وكانوا أحق بها وأهلها وكان الله بكل شيء عليما لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما سورة الفتح مدنی سورت نزول کے 111 یوصل یولسم پس دا سورہ جمعین نازل شوه دے اور ترتیب دا سورتنو کے 8 دے پس دا سورہ محمد نا
ربط و تعلق دی صورت نما سبق سرا پگن وجوه باندې دے یو دا چمخ کی صورت کے بیان دا جہادو او دی صورت کے بیان دا فتحیو دا دی وجنا ورپسی راڑو چی جہاد دا اللہ پا دین کے ہوکا فتح بدے اللہ نصیب کی یا مکی صورت کی احوال دا منافقینو پا دی صورت کے احوال دا مومنانو او دا آغای مثال ذکر کو دا دیو اجنا ورپسی راڑو چی احوال دا منافقینو مو پی جانا احوال دا مومنانو مو پی جانا یا مکی صورت کی مسئلہ توحید ذکر کرا فَعَلَمْ أَنَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهِ نشار کلا جتروا بغیر دا اللہ نبل سکنشتا ندی صورت کے فَسَبِّهُ بُكْرَةً وَأَصِيلًا بیا تسبیح دا اللہ بیانو سارو مازیگر چاہ جتروا یو اللہ دن تسبیحم دا گوایا صورت ممتاز دے ببیعت و رضوان باندے چپدے کیا ببیعت و رضوان چاہ بیعت کرے صحابہ و نبی علیہ السلام سرا داغی ذکر دے و دا پبل کی نشتے دارنگی دا صورت ممتاز دے بیان دا فتوحات و باندے چپدے کی بیان دا فتوحات و دے دارنگی دا صورت ممتاز دے پا کلمت التقوی چه صحابہ پوری لگی دل دا و الزمهم کلمت التقوی او دا صورت ممتاز دے پا بیان دا مثال دا مومنانو کازارن اخرج شطعو فآزرو فاستخلط فاستوالا سوکے داود صورت البشارت للمؤمنین زیر ورگئی مومنانو تا زیر فتح زیر دفاتح مومنانو تا انا فتحنا لگا فتحا مبینا دفاتحنا مراد کم فتح دا سو کوئی دفاتحنا مراد دا صلح حدیبیہ چه نبی علیہ السلام سرا کفار صلح کولا دام یا فتح دا چه نبی علیہ السلام قوت و طاقت امانو یا وقت آسو چه غی نبی علیہ السلام دا کلی نیستا دا مرگری دا کلی نیستل اوی کمزوری گنلو ننداسی او اخراغی چه داغی قوت و طاقت تسلیم کو ذکر ورسا رسولہ کئی ندام فتح دا یا دا فتح نمراد دا فتح دا مکی ذکر ون کال باندی صلح حدیبیہ شوا اور پاتم کال باندی مکہ فتح شوا دا فتح نمراد دا فتح دا مکی چمن تعالی فیصلہ دا فتح کردی دا او سیغل ماضی راڑا لتحقق لکو چمن دا اللہ فیصلہ دا فتح کردی دا فتح ودی نصیب کی گی نمون فتح در تعالی فتح خیارا لیغفر لک اللہ ما تقدم من ذنبک وما تاخر لفظی معنی خدا دا چه بخنو کی تا دا اللہ داغا چه مخستا گناو ندی واغا چه رستو نو یو خدا چه دا فاتحه و دا مغفرت تعلق سده فتح هم دکڑا چه اللہ دی گناو نا معاف کی دیسا مطلب فاتح سارا گناو نا معاف کی
فتح په سبب د ګناهونو د معاف کېدو نه ده. دویم دا چې د پیغمبر نه د سر نه ګناه نه کېږي، نو دلته څنګه وایي ما تقدم من ذنبک وما تاخر، مخکې دې هم ګناهونه کړي وروسته به هم کې د پیغمبر نه ګناه نه کېږي. اصل کې غفره په معنا د اړولو باندې لکه مخکې موږ ویلو، او ذنب په معنا د بوج باندې. اوس د مخکې سره مو لګېده چې موږ تعالی فتح درکړه، فتح ښکاره چې الله درنه مخکیني بوجونه هم واړوي او وروستني بوجونه هم. ځکه فتح چې نصیب شي نو بوجونه کم شي، مصیبتونه کم شي. او ځان نه مراد د بوج او غفره په معنا د اړولو، نو معنا دا ده انا فتحنا لك فتحا مبینا، منگا فتح درکړه تعالی فتح ښکاره، لیغفر لك الله ما تقدم من ذنبک، دې لپاره چې واړی تا نه الله هغه چې مخکې وي تا باندې د بوجونو نه، او هغه چې وروسته بوجونه راروان دي، او پوره کړي خپل نعمتونه لره په تا باندې، ویهدیک صراطا مستقیما، او مضبوط کړي تا لره په لاره نیغه باندې، وینصرک الله نصرا عزیزا، امداد وکړي ستا الله په امداد غالب باندې، مضبوط باندې. دا الله ذات دی چې راویلېږي خپل اطمینان په زړونو د مؤمنانو کې، دې لپاره چې ظاهر کړي د ایمان سره د ایمان د زړونو د دوی نه. او الله لره لښکرې د اسمانونو د ځمکو دي، او دی الله پوهه او حکمت والا. دې لپاره چې دنه کې مؤمنانو سړو مؤمنانو ښځو لره جنتونو ته چې به یې بعد لاندې د ونو د هغې نه ولې همیشه به وي په دې کې، او لرې کړي د دوی نه د دوی مصیبتونه. وکان ذلک عند الله فوزا عظیما، او دې دا په نزد الله باندې کامیابي لوی، دا تثبت فی دین الله دا لوی کامیابي دی. او سزا ورکړي الله منافقانو سړو منافقانو ښځو ته، مشرکانو سړو مشرکانو ښځو ته، چې ګمان نه کوي په الله باندې بد ګمانونه. علیهم دائرة السوء، او دوی باندې دي وي حوادث بد، او غضب د الله دی په دوی باندې، او په لعنت کړي دی لره الله، او تیار کړی دی د جهنم وسعت مصیره، بس ځای راکړی دا جهنم. ولله جنود السماوات والارض، الله لره لښکرې د اسمانونو د ځمکو دي، دی الله غالب او حکمت والا. منگا لگلے تارا بیان کیونکہ توحید شاہدن بیان کیونکہ، اور زیرے ورکونکہ ویر ورکونکہ، دیر پارا چی ایمان راڑی پا اللہ پیغمبر دا اللہ باندے، اور تائید کئی دا پیغمبر اور عزت کئی دا پیغمبر، اور پاکی بیان وی اللہ لرا سارا مازیگر. ان الذین یبایعونک، بے شکا کسان چی بیعت کئی تا سرا، بے شکا دی بیعت کئی تا اللہ سرا. ید اللہ فوق ایدیم، لا سنو دا اللہ دا پاس اللہ سنو دی دی. نو چاچ مات کدی بیعت لران بے شکا سزا دا ماتولو دا پد، او چاچ پوروالے ہوگا پاچ وعدے کرے دا اللہ سر پاگے، زردے چور بگی دلا جرلوئی. نبی علیہ السلام معاہدہ کولا حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ مکیتا، اور دیوتا جیرانہ مقام کے ناستو، اور دی کے خبر آئی حضرت عثمان شہید کو. نبی علیہ السلام خان
صحابه ته وی راځي بیاتو کوي چې موږ به د عثمان بدللو. یو صحابي راته او نبی علیہ السلام سره بیعت کو چې موږ به داغه بدللو. آخری کې نبی علیہ السلام دا خپل لاس راوړی او په لاس کې داسې کېښود وی هذه لعثمان، که عثمان ژوندی دا بیعت د عثمان دپاره دی چې دې بیعت نه هغه بهر نشي. او نبی علیہ السلام زه به د عثمان بدل په سلو کسوالم او بیعتو شو دا ونه د لاندې د کیکر ونه وه د هغې د لاندې بیعتو شو. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حج لروانو خلقو منڈی والے ویدا چرتا منڈی ہوئی چا ورطاوی دا مخ کی اغا ونه را روانو دا کمی لاندی چی بیعت شویو نو ارسو کوئی چی دی لاندی بیعت شویو اغا صحابون اللہ رضاو نو منگون دا اولی دا لاندی کینو دا ابن عمر دا عملو چه دا غیوانی لاندی پکی نستا خواهد آغا انفرادی عمل لے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ خان سبا بے خلق عبادت شروع کی نو یو کال پاگی لارا باندې خلق بند کرل چه پدی بند رازی او اوانی دا جرو نو لڑو لا او دا سی روکا کلا جگای پتر نلگی دا ذکروی داغا بدئی دی عبادتو کردئی رستو خلقو ان الذین یبایعونکا یقینا کسان چې بیعت کوي تا سره نو بېشکه دوی بیعت کوي د الله سره لاس د الله د پاسه د لاسونو دی دي نو چا چې مات کړي بیعت لره نو بېشکه سزا د ماتولو ده په ده او چا چې پوره والی وکړه په هغه چې وعدې کړی په هغې باندې الله سره زر دی چې وربکي دله اجر لوی سيقولو لك المخلفون من العرب او زر دی چې وایي بتا تا رستو پاتې کېدونکي د باندې چانونه مشغول که موږ لره مالونو زموږ او آن زموږ نو بخښنه وغواړه موږ لره وایي دی په ژبو باندې هغه چې نه دي دی زړونو کې نو آیا څوک به واکدار شي تاسو لره د عذاب د الله نه څه شي که اراده وکړي په تاسو باندې تکلیف یا اراده وکړي په تاسو باندې فایدې بل کان الله بما تعملون خبیرا بلکې د الله په هغه چې کوئ تاسو خبردار بل ظننتم ان لن ينقلب الرسول بلکې خیال کو تاسو چې واپس بنشي پیغمبر او مؤمنان خپل کورونو ته چاروما وزین ذلك فی قلوبکم او خسته کړی شوی دا کارا وکنتم قوما بورا وی تاسو قوم تباه شوي چا چې ایمان دار نه په الله باندې او پیغمبر د الله باندې نو موږ تیار کړی کافران له جهنم ولله ملک السماوات زمکو دے بخنه کوي چاہتے چه خوشی دے اللہ سزا ورکوي چاہتے چه خوشی دے اللہ بخون کے مہربان سيقول المخلفون اذن طلقتم زرده چوائی با استو پادگی دن کی کلا چلار شیطا سو غنیمتونو تا دیر پارا چواخ لی دیل ارانو دی بسوئی ضرونا نتبیکم پریدائی منگا چه منستاسو تابداریو کو اویرا دکی دی چه بدل کی دی حکم دا اللہ وایا من پس مرادی کذالک قال اللہ من قبلو دارنگی ویل دی اللہ من تا پخوا چه دی جان سر پرین دی نو دائی کم زائی ویلی دی چه دی ویل حدیث نشتے ہو قرآن چه سوئی قرآن بمنمو حدیث دا ځای هر کچ کم ځای ورته ویلي دي چې کذالک قال الله من قبل دا رنګ ویلي دي الله مخکې دا په وای خفي سره ورته ویلو فسيقولون بل تحسدوننا وای خفي سره ورته ویلو حدیث چې نه مانی پرويزيان
ناغت آوازا وتکم دا ویلی فَسَيَقُولُونَ بَلْ تَحْسُدُونَنَا نظر دے چدوائی بدے بلکہ تاسو من سر بغش کوئی بلکہ دا انہوں پوئی کی مگر لگا وَيَا غَرُسْتُ پاتی کی تم کے خود باندے چاہو ناظر دے چرائی بلد شیئو قوم تا شغلی خواندان دے جنگ سخت آگے سر و کسرا جنگ بکوئی تاسو دی سرا یا با اوتو یسلمون یا با دی خیدیان چی وَإِن تُطِيعُوا يُؤْتِكُمُ اللَّهُ أَجْرًا حَسَنًا اور کہ تاسو تابداری کہیں در بگی اللہ تاسو لاجر خیستا اور کہ واوڑی دی لکا چوڑی دی وی تاسو مخ کے سزا بدل کی تاسو لا سزا دردناکا لیسا للآما حرجون دفع دوام کئی شہریہ و سارے بزیو جات بکئی نا نیشتا دے پڑون باندے سے تنگ سیا نپا گھٹ باندے تنگ سیا نپا مریض باندے تنگ سیا اور چاہی ستا دیا رکڑا دا اللہ دے پیغمبر نو دن نپا کدلائی جنت نتا چبئی کی باز لان دے دو ندائی نوالے وَمَنْ يَتَوَلَّا سوچے وآوڑے دنو صدا بورگی دلا صدا دردانا کا لَقَدْ رَضِيَ اللَّهُ عَنِ الْمُؤْمِنِينَ لام پا قد داخلی اور قد پا سکت ماضی داخلی مانا قسمیہ فائدہ گئی اللہ پا خپل ذات قسم کری لَقَدْ رَضِيَ اللَّهُ عَنِ الْمُؤْمِنِينَ زمان دے بخبل ذات باندے قسمی رضا دے اللہ دے مومناننا کلا چی بیادے کو تا سراد لان دے دے وننا چل کی کرونا وداغی دے لان دے ناستو یہ دے بایونا کا تحتا شجرہ کلا چی بیادے کو تا سراد لان دے دے وننا فعالم ما فی قلوبیم پوشا چھپ سنو دائی کے نراؤ لے گا اللہ اتمینان پا دائی باندے اور رسول دائی دفعت نزدے ومغانما کثیرتن و غنیمتنا دیر چاک لئی اغیلارا اخلی دائی اغیلا وکان اللہ عزیزن حکیمہ دے اللہ غالب و حکمت والا وعدہ کردہ اللہ تاثرات غنیمتنا دیر چاک لئی و تاسو دے لرانو پا تلوار در گتاسو لدا اور بند کر اللہ سنا دے کافر استا سنا ولی تکون آیتا للمومنیہ دے پار جشین خل پار دے مومنانو ویادیکم صراطا مستقیمہ مضبوط کی تاس اللہ را پلا رنگا باندے وَأُخْرَى لَمْ تَقْدِرُوا عَلَيْهَا اور بلا فتحہ بلغنیمتن دی ستاسو کا دل گئی پاگی باندے ہاں تکڑی اللہ پاگی باندے چگم مستاسو نصیب شی فتح براشی وکان اللہ ولا کل شئن قدیرہ دے اللہ پارشی باندے قدرت والا ولو قاتلکم الذین کفروا کو جنگ کرے تاثرہ کسانو چکو خرے کردے نوا بڑی شالرہ بیا بو نمومی دئیے دوست ولا نصیران سو گندہ دی سنت اللہ اللتی طریقہ دا اللہ غلاج دے رشد پخوا او بنمومی طریقی دا اللہ لبدلی دلہ دا اللہ غزاد دے چھ بند کر اللہ سنے دائی ستا سنا او ستا سنا سنو دائی افتاق اللہ سنے دائینا بے بند مکہ تا پمین زمکہ کے پس دا غیرنا چھ غالب کری اللہ تاسو پا دائی باندے اور دے اللہ پایا چھ کوئی تاسو لی دن کے ہم اللہ دینا دا دیا کسان چھ کفر کردے اور بن شدائی دا مجد آراننا والحدی ما کفا اور حدیا ما کفا انتظر شرائی ابلغ محلہ شورسی گیزائی دروائی اختار ولولا رجال مومنون ونساء مومنات کنے سڑی مومنان و خز مومنان ستاسو نپی جند لگئیگا چھپے مال بگئی تاسو گئیگا را ذکر کر جنگ کا وہی پتہ پکرنے لگی فَتُصِيبَكُمْ مِنْهُمْ مَغَرَّةً نو برسی گی تاستاد قتل دینا مغرطن خفگان ملامتیا
بے د علم نا تاسو پته نی ځکه د کفارو سب کې به ولاړي نو تاسو وایي نی کافر دي امړې به کوي لیدخل الله فی رحمتی من یشاء دې پارا چې د نګي الله په خپل مهربان سره چاله چې خوشي ولو تزيلوا او کچر دوی شو لا زبن الذين كفروا نو سزا ورګمږه کسان ته چې کفر کړي داینا عذاب دردناک ارجال الذين كفروا کلا چوغدوا کسان چې کفر کړي پسونو کې غیرت جاہلیت نګر جاہلیت هغه خبره وته مغه تکې دي فانزل الله سکینته علی رسوله راو لگا اللہ بلدمینان پا پیغمبر و مومنانو باندے اوی لگولا دیسرا کلمہ تقوی وکانو حق بیعادی دی لائک بدے باندے و آل دی وکان اللہ بکل شئن علیما او دے اللہ پارشی باندے پوا لقد صدق اللہ رسول الرؤیا تاک سرا رسیاک اللہ پیغمبر تا خوب پرشتیا باندې چې پیغمبر پاک خوب لیدلو چې زمکه تا سالم او غانم د مکه ما نغا الله رښتیا کو لا تدخلن المسجد الحرام چې خامغه د مکه کې وتا مسجد الحرام تا کړه الله خو شي پامنه محلقین رؤوسکم مقصرین خراون کی بای سرون لرا لندون کی بای سرون لرا سو پا وقت اخری او سو پا وقت لان کی نبی علیہ السلام صحابہ تاوی سر اخری او قربانہ لال کئی صحابہ او نکڑل نبی علیہ السلام خیمے تراغے او پا خیمہ کی ام المومنین چکمار سراوا ناغیوی نبی علیہ السلام مختق سورو او داسی لکه چې څه محسوس کوي ما ته چوډي وېدای ته ځوان چې ساو کوي او هدیا لاله کې دې نه کوي نو هغه ورته ته ساو کرایا هدیا لاله کا ساو کرایا نو هغه ته وګوري هغه هم درسیو کی نبی علیہ السلام یې ډېر خپلانه وې د خزې منی نو نبی علیہ السلام نو منلی دا غدای داس خبره کله به مانی کله به استامانی کله به تمانی نو نبی علیہ السلام راغی هدی علاله کا سره وکړو چې نبی علیہ السلام سره وکړو نو صاحب مخرو چاته وکړل چې نبی علیہ السلام سره وکړو صاحب مخرو نبی علیہ السلام دعا کولا رحم اللہ المحلقین اللہ دے رحمو کی پاگا چابانی چگئی سر خریلے ہو نصحابہ والمقصرین چاچے ویخت اللہ گڑی نو پاگئی دے اللہ رحمو کی نبی علیہ السلام بیاوے رحم اللہ المحلقین نصحابہ والمقصرین پترین ذال نبی علیہ السلام رحم اللہ المحلقین والمقصرین اللہ دے رحمو کی پاگا چاگئی سر خریلے و پاگا چاگئی سر لان کڑے دے دا دریز علی دعا آگا چاہتے اکڑا چاگئی سر خریلے ہو اور یو زلی آگا چاہتا کو چاگئی لان کڑے داولے زکا پاربو کی دا دستورو چاہی با ویخت پری خودل دادا غی زمانے رواجو سر بے خرونا بدی گانا نبی علیہ السلام کلا ویختو دٹو خودی کلا در غوگونو ترون نرمو کلا تر برا تو دا عربو دایو رواجو سنن عادیو دا غی رواجو نو چه چا رواج مات کرن وقتا نبی علیہ السلام 3 سالا دعا کرده او چې چا رواج نماتو ځان ورته بد ښکارېده نو هغې ته یو ځل دعا وکړه چا چې رسم رواج مات کړ نبی علیہ السلام 3 ځله هغې ته دعا کړې ده فانزل الله سکینته علی رسوله
نراو لگا اللہ اطمینان لرب پیغمبر و مومنانو وَأَلْزَمَهُمْ كَلِمَةَ التَّقْوَى اوی لگولا دی سرا کلمت تقوی کلمت توحید صحابو سرا اللہ کلمت تقوی لگولی دا وَكَانُوا حَقَّ بِهَا وَعَلَىٰ او دی لائق دی وحل دی او دی اللہ پارسی باندے پوا پتائی سرا رشتیا کا اللہ پیغمبر سرا لی دل دو پرشتیا باندی چاکو بھی لی دلو لا تدخلن المسجد الحرام چدن بشئی مسجد حرام تا کفو خشید اللہ پا امن باندی محلقین روسکم و مقصرین خرون کی بئی سرون لرا و مقصرین اولندون کی بئی سرون لرا لا تخافونا نبیاری گئی تاسو دی چانا فعلم ما لم تعلمون پوشا اللہ پاغ باندی ستاسو نپوئی گئی پاغی باندی نوی گردولا قریب دیتا فتح نزدی والذی ارسل رسولو بالهدى دا اللہ غزاد چلے گلے اقبل پیغمبر پیدایت و بدین رشتیا دل پارا سے غالب کی دل رب دینو ٹھولو وکفا باللہ شہیدہ اور کافی دے اللہ گواہ محمد رسول اللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا اللہ استاذ ہے اواغ کسان چد سردی اشداء علی الکفار سختی کرن کی دی بکافرانو باندے اشداء علی الکفار رحماء بینہم اور مہربان دی پک پلمینس کی پیو بلا داد موحیدین صفات دے چلائی پخلا کی پیابل مہربانی اور نرم یوبلتا اور دشمن تا سختی چی دشمن تا سخت نہیں نو دا صفت نے اشداء علی الکفار رحماء بینہم تراہم رکان سجدہ وینی بدئی لرا رکو کرن کے سجدہ کرن کے لٹائی فضل طرف دا اللہ نو رضا منتیا ننخیت دیو پا مخونو دی کی من اثر سجود دا سرونو سجدینا نو اثر دا سجدیدانا چی تندے تور کرائی دے دا کس تندے تور کی چیزم پا دی کے شامل شما پالوان استاد باوی وی تندے دا کس تکان دی تور پا تورا گٹا یاپس کور او دا عبادت آواز کی خور کگر پکڑی پالوا دوڑ شنڈان دیا ورمل کے بیدتیان دی کبھی بیدت رسمنا دانا چه تاندے توری اثری سجود دان دے دے بھائی او سورہ زباری چراشی نو پتندی کی بے میراب جوڑ گڑی کلا بے گھٹی سرم مخی کلا بے پاس سرم مخی کلا بے دیوال سرم مخی ادے تاندے توری دا تور ندے مراد دا دین مراد اثر سجود نا مراد امام بخاری ذکر کری ابن کثیر روح المانی آئی ذکر کئی اخرج البخاری فی تاریخی یبیاض یخشع وجوہهم یوم القیامہ بخاری اقبل تاریخی ذکر کری دا غصبین والے چل دائی مخبر پٹکڑی پرورد قیامت اور نور یظہر علی وجوہ العابدین فی الدنیا یا دین مراد غرنا دا چھتا عبادت گزارو پا مخبانی پا دنیا کے خیارہ کی گی دانا تندے ہوئے طور کرائی سیماہم فی وجوہم من اثر سجود نخیط دائیو پا مخنو دائی کی دا سرو سجدونا ذالک مسلم فی التورات دا مثال دائیو پا تورات کے اور مثال دائیو پا انجیل کے کذر ان اخرج ستاو بشان ناغا فصل باندے چوخ کی تیغ لارا فآذر انک لکیا غیلا فاستغلدان مضبوط کیا گیا فاستوالا سوکی نودری کی پخبل پانڈائی یو جمع ذرانو تاج پیور دائیدہ میدار لرا لیعیدہ بیر ملک و فار دیر پار چه بسشی بدیوان دی کافر
کافر پہ غصہ کیگی دا جماعت دا موحدین باندے سمطلب یو موحد چه علاقی تراشی کزرین اخرج شطعو دیر داسی لکا تیخ چه راوزی نو تیخ چه راوزی نو اول دشمن داغی پیشائی چاہی کیا نو اڈو کے ام نہیں نو آگے وی او آگے خرابی درس موحد چه پیداشی نو اول دشمن دا اخونی دا جماعت چاگه دور پرسیدلی چه اڈو کی پکیڑو پتا نلگی نو اخونی دشمنی داو دا زائی که باو دا سماتیو کی اخر کو تبوی دا طالبان راغلین دا دی کئی نو پاگئی بیر آواری اخون دا دشمنی دا حق پرستا دویم دشمن دا فصل چاگل خشی نو بیای چرگ دشمنی نو چرگ رازی او سرونت نوی نو زمیدار گوانیان دوی دا چرگان مرا پرده یو سو رازی ذکر چه تیغو نوی نو دویم دشمن دا حق پرست آغا چرگی آغا ناتخوان آغا براشی او دا ناتون بوی او دا ننگڑ ملا آغا دشمنی دریم چه دا فصل لگ غٹ شی بیا دشمن گڑا و بیزائی بیزا راجی او سانگی سرونت نخری وی چه پیو دکی پاڑی مڑی گی مشپنگے کڑو نکاستا او زیم بیزا مستا اگر دی نو سرونت نخری او غبوٹے اوچی دغا سے دا موحید دشمن درم اگا الجماعت امام اگا ملا لگر بیزی پشانت مخبے نیولی استاب خلاف کئی خلق بیارتا لامسائی کلچ دا ڈکی لگ خشی نو بیائی دشمنی گوئے نو اگر آزی اگر سر سرمکی ماتایی پراچکتے لرگئی گوئے و سانڈا اگر دشمنانی دارنگ استاد دشمن اگر ناکار پیر بئی اور گوئے چلکہ دا غوی روانی اگا استاد دشمنی چلکہ دینا بوٹے لکھشی نو بیائی اوخ دشمنی لیکن نور ورزا سنشی کولے خوب خودنگی نو اگا تفلاڑا مئی راکاگی خوری دغه سے دا موحید دشمن اگا اوگی اگا حاکم چا اگا حاکم دشمنی پدو درخواستونو کی گیا دیبا بیائی راولی حاکم دشمنی او کله چې دا بوټي غټ شي نو بیا د دې نه ټول مستفیدي هغه چینجیوم ته نه پانی خوري هغه چرګانو په کې بار ناشتي او د ګیدړان نزان بچ کوي هغه او بيزي تاون ته نه څنګه ورځي او هغه خوري هغه اوږم د لاندې ناشتي او ته نه فائدہ دي دغه سي موحدین دي چې اول دا ټول دشمنانی کچھ مسئلہ قرشی دا ٹولتے نا فائدہ والی کازار اناخ رجا شطعو دائی پشان دا فصل لے چوکی خبر تیغ لارا فآذر اونک لکی لارا فستوالا سوکی فستغلزا مضبوط شی فستوالا سوکی ادری کی پخل پاندائی یو جنو ذراتا جو گوزائی زمیدار لرا لیاغید بهم الکفار دیر پارا چه خپشی پا دیبان دی کافر وعدہ کرده اللہ کسانو سر چی ایمان لاؤڑ دے عمل کرده نیک دائینا مغفرت و عجر عظیمہ دبخنی او دا عجر لویو شاء اللہ بہت دبخنہ کئی او لوی عجر باور کئی مخی بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم يا أيها الذين آمنوا إن
إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا إن الله يحب المقسطين إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلدكم من أعمالكم شيئا إن الله غفور رحيم إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون قل أتعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء عليم يمنون عليك أن أسلموا قل لا تمنوا علي إسلامكم بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين إن الله يعلم غيب السماوات والأرض والله بصير بما تعملون سورة الحجرات مدنی سورت دے نزول کے یو سل شپاگم پاز سورہ مجادلین نازل شوه دے اور ترتیب دو سورتنو کے یو کم پنزوستم نمبر دے ربط دی سورت ما سبق سرا پگنو وجوه باندی دے یو دا چمک کی سورہ محمد کی بیان دی جہاد و شو اور سورہ فتح کی بیان دی فتح ہو جہاد کا چه فتح دی نصیب شی دا فتح وکلی دا علی چه تاسو منظم شی نو پا دی صورت کی اغا قواعد دا تنظیم بیانی دا دیو جنا ورپسی راڑو یا مکی صورت کی حالت دا مجاہدین ذکر شا او دا غی مثال بیان کا کذر ان اخرج شتہو نو دی صورت کی قواعد دا پار دا مجاہدین بیانی دا دیو جنا ورپسی راڑو یا مکی صورت کی دا صحابہ و شانوی والزمہم کلمت التقوی نو دی صورت کی وی ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم سوچ متقی دے اگر عزت مندے والزمہم کلمت التقوی نو دی کوئی ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم تاسو کی عزت من صحابہ کرام دی زگائی پوری کلمت التقوی لگی دلی دا صورت ممتاز دے پا آداب سبعو لی تنظیم چھے تنظیم دے پارا گا وہ آداب آپ دی صورت کے ذکر کئی آداب سبعہ اول ادب اول آیات کے یا ایوہ الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ ورسوله ممخی کے گئی یا اللہ دا پیغمبر دا اللہ نا دویم ادب آیت نمبر 2 یا ایوہ الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی
ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض. ادب ورکی آواز پیغمبر د پاسه مو چتاوا. دریم ادب آیت نمبر 6 آیات کې یا ایها الذین آمنوا ان جاءکم فاسق بنبأ فتبینوا کہ او بیت بارا پہ خبر باندھ راغے فتبینوا لٹونا کوئیو آسنا سو گرد سوئی بست روانی. بل آدم سالورم نحم آیات کے وَإِن طَائِفَتَانِ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ اقْتَتَلُوا فَأَصْلِحُوا بَيْنَهُمَا کدو ڈالے مومنان جنگو کی فَأَصْلِحُوا بَيْنَهُمَا نصلاو گئی بمید دی دوارو کی. بل ادب آیت نمبر 11 یولسم یا ایوہ الذین آمنوا لا اسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم. ومؤمنانو یول پور ٹوکی مکوئیو دیول عزت مالئیو یول پور ٹوکی او مسخری مکوئیو. بیاشپاگم ادب آیت نمبر 12 دولسم یا ایوہ الذین آمنوا اجتنبوا کثیرا من الظن ان بعض الظن اسم ولا تجسسوا ولا یغتب بعضکم بعضا. ومؤمنانو عمل مکوی پا گمان دی گمانو نزانو ساتھئی. مومنانو دی اول جاسوسی مکوئیو غیبت دن گئی باز استانسو بازو دی اول غیبتون مکوئیو. بیاوم ادب آیت نمبر 13 دیارلسم یا ایوہ الناس انا خلقناکم من ذکر و انسا. او خلقو منگا پیدا کری تاسو دیو سڑی و خزنا وجعلناکم شعوبا و قبائلا لتعارفو. او گردولی منگا تاسو قومنا و ٹھبری دے پارا چوپی جنگی او بلارا لتعارفو. ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم. یقیناً عزت منستاسونا پنیز اللہ باندی پرزگار استاسونا دے. دا وہ آداب ذکر گئی دے اصلاح دے معاشرے دے پارا. اول ادب یا ایوہ الذین آمنوا مومنانو ممکی کی گئی دے حکم دا اللہ دے پیغمبر دا اللہ نا ویاری گئی دا اللہ نا یقینا اللہ دے وریدن کے پوا دویم ادب یا ایوہ الذین آمنوا مومنانو منچت ہوئی آوازنا دا پاس دا آواز دا پیغمبر او بتیزا موائد تا وینا لرا پشاند تیزا دا بارستا سو بازتا سنچیو بلتا آواز کے دا سموئی چی یا محمد زان پشانتی مگنا او دیو بل آواز دا پیغمبر دا پاسا منچت ہوئی چھ پیغمبر یو سوئی تا بل سوائی ان الذین یعوذون اصواتهم یقیننا کسان چھے پس کے یو آزونا پنیز پیغمبر دا اللہ دا کسانی چھے خالص کردی اللہ زڑونا دائی دا پار دا پرزگار آئے او دائی لوا بخنوی و عجر لویو. ان الذین ینادونک من ورائی الحجرات یقیننا کسان چھے آواز کئی تا تاخواد کھوٹا گائنا اکثر لا یاکلون. اکثر ذکر کی مراد تینا کولو اکثر لا یاکلون دا ٹولی بھی اقلا شیر قرآنی اغل بس تو ختمہ پردے بسو ازد لمپی خورتا مخامقی پا کلی کلی ویا محمد امامی تو قتل بیان برخواو قتل پا سیٹ باندی او مولانا اس دے ما سرا یو علق دے یا غالق وی جیجیدہ یا محمد لکل سنگ دی مالا جواب نو ورکڑے او دا مولاوی یہ ردا پدو دیر بد لگی کنا. ابد محمد علیہ السلام ما شقانو باندی داخل لگی او پدو دیر بد لگی
چې القرآن وي ما ورته سات غوږي ښو ما ورته وي چې په ما به بد نه لګي چې ستا نه غویې جوړېږي ما نه ولې غویې جوړېږي ما ځکه چې قرآن کې الله وایي چې پیغمبر ته आवाज مه کوئ څنګه چې یو بل ته आवाज کوي او که دا کار موږ چې ګوټاګان اخوان आवाज کوي اکثر لا اخرون دا بیا اخله دي نو بیا که غویې نو چې ته ته لیکي او ته ته جایز وای نو ته غویې وی کلندر له आवाज ورکړه چې ودرو باندې لګ چې ودرو کوڅه چې تاسو سره نه ځم کلندر ورته چې ونه نه دی بس نه ځم ما کلندر ته چې راځه دې مونږ سره نشي تللی دا د بنیانو ګاډي غواړو نه چې غویې به پکې شي وبدا غورا د دې لپاره والله دې بهونګي مهربان ادب پیغمبر ته څه چې وی کوڅه کې کینا سو سراج ملاو بچے یا ایوہ الذین آمنوا ومؤمنانو ان جاءکم فاسق بنبأ فتبینوا درې مقاعده کرای تاسو یو بید بار په خبر نو لټونو کوي فاسق مراد بید بارا بعض خلقو دې ځای کې د دین مراد هغه ولید ابن عقبہ او ولید ابن عقبہ نبی علیہ السلام لے گئے بن المستلق ہوتا چھتا ورشا داغین زکاة راغن کا دے چال دلان نوعی اللہ ہر کلی لراؤتی بار دے چاگیولی دل نو دے راو تختی زکاة دا بن المستلق او دا قریش مخ کی دشمنی پاتے شویوا نو د دز وکرال چې ما پسې مرګ راوتی دي نو دی راو تختید نبی علیہ السلام ته وی هغه خو ما پسې راوتی وو بهر خو زه ته نظام می بچ کو وی نبی علیہ السلام چې خان ما زکات جمع کوله لګله دی وجه زبردي سره جنگ کوم نو الله وی فاسق راغې نو ته په اعتماد مکو دغه په خبره باندې نو څه مطلب د دې آیات مصداق ولید ابن عقبہ دے او هغه فاسق خبره اصل کې دی لراولي خدا خبره غلطه ده یسوع وجنه یو دا چې مسند احمد کی روایت راځي سلورم جلد 132 کې او ابو داود دویم جلد 576 کې شکل نبی علیہ السلام مکہ فتح کړه نو نبی علیہ السلام لخلق معشومان راوستل هغه په دماچو او په سر به ول الله سره خو زه مولو کې ما مور راوستم ولید ابن عقبہ وای نبی علیہ السلام په ما دم واچو په سر الله ذکرانه کې زما په سر هغه خوشبوئی لګېدلې و نو پاتم کال خو ولید ابن عقبہ معشومو اپا شپاگم کال نبی علیہ السلام اغا زکاة جمع کولا لے گلے نو لیدے بیا معشوم شروع سا دا خبر غلط را چیدی مصداق ولید ابن عقبہ دویم دا چدلتے کی ولید ابن عقبہ تعالی نو ولید ابن عقبہ پاگی باندے سے صحیح روایت نیشتے چیدین مراد دے ولید ابن عقبہ درم دا چدل دے فاسقون ناکرے راوڑی دا قانون بتاسو پر نحو اگزدہ کرے چه ناکرہ سیاق دا نفی کی واقعی چی عموم فائدہ کئی خو قائدہ نیمگر ازدہ کرے دا قائدہ دا سینے دا ناکرہ چه پر سیاق دا نفی کی واقعی چی عموم فائدہ کئی خو اللہ چه دا پا معرض شرط کی نہیں پا معرض اثبات کی او کہ پا معرض شرط کی نو بیا عموم فائدہ کئی چه پا ناکرہ پا سیاق دا نفی کی خو پا معرض شرط کی نو بیا دا عموم فائدہ کئی چه ناکرہ پا سیاق دا اثبات کی او معرض شرط کی نو دا عموم فائدہ کئی
دلته فاسقون نکره ده او په سیاق د اثبات کې واقع شوی ده خو په معرض د شرط کې ده نو عموم فائدہ کوي نو معنا ده ان جاءکم فاسقون بنبأ او دا قاعده یو ورکه غونډه کتاب دې مونږه په نصاب کې یې دی نصاب کو بیٹھائے تماویلی نصاب کې دی ډېر فائدہ مند دی او قرآن کې ډېر فائدہ ورکوي عبدالرسول دو درې پاڼې دی د زړو ناومیرونو کې په دې کې میانس کې عبدالرسول نو په هغې کې هغه دا قاعده ذکر کړې ده او امام رازی رحمت الله علیه دې قاعده ته اشاره کړې ده چې نکره په سیاق د اثبات کې واقع شي خو معرض د شرط کې نو عموم فائدہ کوي او نکره چې سیاق د نفي کې واقع شي عموم فائدہ کوي خو الله چې په معرض د شرط کې نه یو یا ایها الذین آمنوا ومؤمنانو ان جاءکم فاسق بنبأ فتبینوا کراغ تاسو یو بید بارا پا خبر نو لٹونا کوئی چاولم سوڑے خبر در توکرن دغا سے عمل مکوا لٹوناو کا ان تصیبو قوما من جہالت دیو جنا چونا راسی گئی تاسو قوم تا پنا پویائی نو بگر لئی پا چکڑی تاسو پیمانا سو بدیونم سی اسبا در تا خبرو کی اتبا پاگی عملو کی لٹونا کو پوشی النبیکم رسول اللہ ستاسو کی پیغمبر دا اللہ دے نو کتابداریو کی ستاسو پڑیرو کارنو کی نو تنگ بشئی تاسو لیکن اللہ محبوب کردو لے تاسو لے ایمان او خستا کرے دیلا پزرون ستاسو کی او بدخکار اگرے تاس تکفر او خلاف دا امر الہینا ولی سیانا نافرمانی اولائکا هم الراشدون او داغا کسانون دیدی سملار مندن کی فضلا من اللہ و نعمتان دو وجه دو فضل طرف دا اللہ نو دو نعمتنا او اللہ دو پویا حکمت والا سلور مقاعدہ کدو ڈالے دو مومنان جنگو کی فاصلحو بینہما نو صلحو کئی پر میند دی دوارو کی اصلحو سکھا مزارے دا کنا امر دے امر صلح واللہ گئی فائن بات اہداؤما للوخرا نکا زیادے ہوگی یا وڈالا پا بلے فقاتل اللہ تینو جنگو کئی دیاوا ڈالی سر جگئی زیادے کئی تو دے پوری چراؤ گردی حکم دا اللہ تا نکا راؤ گردی در نسلو گئی پا مندائی کی پا انصاف انصاف گوئی ہے کہ نا اللہ منے گئی دے انصاف گونگو سرا انما المؤمنون الذين انما المؤمنون اخواتون بے شک مومنان رونا دی نصلو گئی پا میند رونا استاسو کے ویاری گئی دی اللہ نا خام خواب تاسو باند برام اکڑیشی یا ایوہ الذین آمنو پینزم قائدہ مومنانو ٹوکی دن گئی سڑی سڑو پوری قوم چھ مقابل دن نساو کی راشی مراتن سڑیو زرد چشی ولا سڑی ورد دینا ولا نساء من نسائنا نخزید نور خزو پوری زرد چشی ولا خزی ورد دینا ولا تلمیزو انفسکم او بدا ولا تلمیزو انفسکم داغ ملگوی بخبر مرگرو ولا تنابزو بالالقاب او بدنمون مالی چھو گنجی آو کانا بے سالیس الفسوق بعد الایمان بدنم نفسک پس دی ایمان چزان توائی مومن انم در باند فاسق کی خودشی او چاچی توبہ و نخلان دا کسانی ظالمان و مومنانو زان بچ کئی دیر عمل کولونا پا گمان شپگم قائدہ گمان خود چاواز کے نوے دشپی او خزا او سڑے روان دی سڑیا سے زرد کے راشی دی چرتا زی سوک دی گمان دا چاواز کے نہیں عمل پہ مکاوا
وا مومنانو ځان بچ کړئ د ډېر عمل کولو نه په ګمان یقینا بعض عمل په ګمان باندې ګناه دی ولا تجسسوا جاسوسي مکوئ د یو بل ولا تبعضكم بعضا او پرده دینا علی عیب دینا لٹائی باز استاسو پا بازو چھے یو بل باندی الزام لگوئی آئی خوخی یو استاسو نا چوکری وقت اقبل رور مڑو نو بد گھنی تاسو دی لارا ویاری گئی دی اللہ نایا کسی اللہ تو بکر لنگی مہربان وما قائدہ یا یوان ناسو او خلقو منگا پیدا گئی تاسو دیو سڑیو دی خزینا او گردولی منگا تاسو قبیلی شعوب و قبائلہ قبیلی و خاندانونا شعوب اغالون نصبونا قبائل وڑی وڑی قبیلی لگا یوسف زی اغا نصب دے بیا پا دی یوسف زی کی وڑی وڑی قبیلی دی نصف و خیل پا کیا قبیلہ دا سلام لتعارفو دی پارا چپی جنئی یو بلارا یو بلوینگا لکا تا سو کی ویزی یوسف زیما پر یوسف زو کی کم شاخی دیوی اباخیل ما لکا پا اباخیلو کی سو کی وی یوسف زیم صفو خیل ما صفو خیلو کی سو کی وی خدر خیل ما نو پا خادر خیرو که چازی انوی دفلانی نو یو بلو پیجنی انا کرمکم اند اللہ اتقاکم یقینا عزت من ستاسونا پنیز اللہ باندی پرزگار ستاسونا دے اللہ سخا پرزگار عزت من دے انا اللہ علیم خبیر یقینا اللہ دے پو خبردار وائی باند چان منگ ایمان راوڑے دے وائی تاسو ایمان نظر راوڑے لیکن وائی منگ اسلام راوڑے دے ایمان اور اسلام کی فرق دے لن فرق دا دے ایمان شروع کی دسڑنا انتہائی را دی پا جبا ایمان پا زڑکی تصدیق قلبی تا ہوئی او پا جب اظہار کی او اسلام شروع کی جبے نا انتہائی زڑت رازی چپا خلی ہوئی زم مومن یم نو کزلت خبر کودا شوا چه زم مومن یم ٹک دا او کنی نو دا منافق دے دا ایمان دا منافق دے ولیکن قولو اسلامنا لیکن وائی منگ اسلام راوڑے دے اسے پا خلی زان دا مومنان وائی اس لکی نشتے او نظر دنشو ایمان بزرون ستاسو کی وَإِن تُطِيعُوا اللَّهَ وَرَسُولَهُ تاسو اطاعتو کئی دا اللہ دا پیغمبر دا اللہ نو کم بنکی تاسو لا دا ملون تاسو نس شے یقین اللہ دا بخون کے مہربان بے شک مومنانا کسان دی چی ایمان داری پا اللہ پیغمبر دا اللہ اور بیا شک نکے یو جہاد کئی پلا گلو دا مالونو کرلو دا زانونو پلا ردا اللہ کے نو دا کسانو دا ایدی رشتینی وَتُعَلِّمُونَ اللَّهَ بِدِينِكُمْ آیا خیارا کوئی تاسو اللہ تا دینداری ستاسو تا داخل چکنی زا دیندار ایما واللہ یعلم واللہ پوئی پا چبر دیوا چخکتا واللہ بکل شین علیم اللہ دا پارسی باندی پوا یمنون علیکان اسلمو زبادی دی پتا باندی دا خبرات دی اسلام راوڑے دے ویا مزبادی پما باندی اسلام ستاسو دے باتا توی جی زد اشاعت رکونی ما از مارا اس بیبینی نا چکاری را پیچی دے اشاعت رکونی بل اللہ یمنو علیکم بلکہ اللہ زبادی پتاسو ان حداکم للایمان دا خبرات چه لار خودلے اتاوس تا ایمان تا کہ ای تاسو رشتینی تا تبو ایجیستانا میں قرآن ویلے دے استا شاگرد ما ویدہ خوب زمانی یا ازمانی چه ما در تا قرآن خیلے دے ہما در تا سبق ویلے دے ان اللہ یعلم غیب السماوات والارض دعوت توحید
یقینا الله پوئی پغی بدا اسمان و دسمکو واللہ بصیرم بما عملون اللہ لیدون گرے پہانا چھ دائی کئی صورت کے وہ قائدی ذکر کولے دا پارا دا اصلاح دا معاشرے چھ کوٹا گئے دا حجرات کوٹا گوتا ہوئی کوٹا گئے کہ امن راولے خوشحالی راولے نو دا وہ آداب خپل کا نو کور بائی سمی او کورا کوٹا گئے با دا خوشحالی دے چھوٹی نسل بیا پاسا ہی نہیں